رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بدي مبارك نشيسكي من باغ خبري بوركو كميشي منغا پتیرشیوی درس کے پمنس کی پاتی کڑی وی او دا خبر و تعلق دا سور فاتحی سرو دا کم کتاب چیتا اس در کڑی شوی لے او دا گی درس بکی گی نو دا کتاب کی اون پا تفسیر کی اولنے سورت سورت الفاتحی لے دا سورت الفاتحی پا بارکی ابتدائی خبری شیوی بعض اہمی خبری لکا فضیلت سور فاتحی او دغشان دا بسم اللہ متعلق دا اعوذ باللہ متعلق او بیا منگا دری آیتونا دا غیم ترجمہ شیو او مختصر تفسیر اونن با انشاءاللہ دا سلورم نمبر آیتنا شروع کو. الله سبحانه وتعالى بدي سورتك وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بناني سمبا الله پوري دا شيطان رتلي شوينا. بسم الله الرحمن الرحيم خاص بإمداد دنم دالا شروكم جعام مهربان وخاس رحم كون كده. الحمد لله رب العالمين طول ده كمال صفتنا خاس الله لردي جبالون كده طول عالم ده. الرحمن الرحيم عام مهربان وخاس رحم كون كده. مالك يوم الدين اختيار من دور زيد جزاده. دي دري آيتونو پوري خبر شئوا استعاذي باركي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم دي وزاحت شئوا او دلتيو يدهاني او تنبيه غدا چه تيرشيو درس كي بيا درس تباد يوم الگري ما تميسيجو كو سبقت لساني كلكي لیکن ما دا مسئلہ بہن کرے چھے اللہ نالاوہ یو مخلوق پوری پنانی و پا آگا سکی چھے پا آگی صرف اللہ قادری نو دا شرک دے نو مام دا قشان بہن کرے بے پا یوزی کی سبقت لسانی و شومے پا اللہ پوری پنانی و نو آگا سیدہ چھے پا مخلوق پوری پنانی و پا آگا سکی چھے صرف پا اللہ قادری دا شرک دے کرے درس درمیان کی سبقت لسانی کی دے سبقت لسانی ہوئی لیکن سڑے پوہنے ہو خلین یوٹا کئی بزے بل لہوزی یا کتاب لکل کئی آگی تا سبقت قلم ہوئی کلے یو علم کتاب لکلے او پوشوینے پلی کلو کی پیوزی کی خطاش نو دا سی خبری پا دی بانی تنبیح را کول پا دی من خوشحالی پا درس کے مقدام مسئلہ بیان کرے چی اللہ نالاوا یو مخلوق پوری پنانی ہو پا آگر سکی چی صرف پی اللہ قادری دا شرک نبی مطلب دا شو چی پا اللہ پوری پنانی ہو دیسی کہ یعنی دا اللہ دا مخلوق پوری پنانی ہو دا مخلوق تکے بکی معنی یہیر شو نو دا سی یو یاد دہانی او یو وضاحت دا خبری بیدہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پا بارکی موضاحت شیو او دا قدری آیتونو پا بارکی دا غین بعد اللہ سبحانہ وتعالی ہوئی او دا دیزی نظم دا نوی در شروع کی گی ایاک نعبد إياك نعبد خاستا بندگي كومنگا يا إياك نعبد خاستا لربندگي كومنگا وإياك نستعين أو خاستا نامرست وارو. أولاني فائدة دا زنس ريادة كي چي توحيد پدري قسم ده دا خو معلومة واضح خبره چه توحید پسو قسمه پدری
یو تو لکی توحید ربوبیت او دا غی معنی دا چی اللہ دا اللہ پا کارونو کی یوازی گنل دا اللہ کارون سری لکا پیدائش مرگ را وست رزق ورکول نظام چلول او دا سی نور پا دی طول کارونو کی اللہ یوازی گنل دی دا توحید ربوبیت ہوئی دویم دی توحید الوحیت اللہ پا بندگی کی یوازی گنل او دریم دی توحید الاسماء والصفات دا اللہ دا پر آغا نم او صفت ثابت اول چی اللہ دا خپل زن دا پر ثابت کرے یا پیغمبر دا غد پر پسی حدیث کی ثابت کرے نو دا فائدہ میرے تا بینوالا چی پا دی صورت کی دا غدری وانا توحیدون جمع شوی تھی توحید ربوبیت تا کم جن ثابتی الحمدللہ رب العالمین پالون کے دا طول عالم دے دی جن توحید ربوبیت ثابت شو توحید الوحیت تا کم جن ثابتی گی چی صرف بندگی بدا اللہ کے ایاک نعبد او دلی اللہ دلی نمنم ثابتی گی الحمدللہ اللہ اللہ معنی دادا چی معبود عبادت کی مألوح الہ توحید الاسماء و صفات دلی نمون و صفتنا الرحمن الرحیم مالک یوم الدین رب العالمین دلی اللہ نمون و صفات تی کنا نو دری قسم توحید پا دی صورت کی ثابت شئے دی او دا توحید دا دری اقسام دی سوک بیوی چا تیا دی توحید دری اقسام نا توحید اقسام توحید ربوبیت الوحیت اسماء و صفات توحید ربوبیت معنی سدہ اللہ دا اللہ بکارونو کی یوازی گنل توحید الوحیت بندگی بصیب دا اللہ کی او توحید اسماء و صفات دا اللہ دا پارا آغا نم او صفت ثابت اول چی اللہ دا زان دا پارا ثابت کرے یا پیغمبر پر صحیح حدیثونو کی ثابت کرے او دا دریون پا دی صورت کیشتی ذکر دا صورت چی کرنے ما تیرشی درس کی دا خبرتا اس تو کر چی دا دیر لوی شان والا صورت تا یو روایت کی دیسی مرازی چی دا یو صورت تا طول قرآن نکافی کی گی او طول قرآن دا دی یو صورت تا نکافی کی گی آغا سنگ دیسی لکوشی سڑے پا منزی کی ودرے دو سبحانک اللہم میں ہوئے او بیا پا سبحانک اللہم پسی شروع کرے دا سورة البقرین علیف لا میم ذالک الكتاب او دا سورة ناس پوری طول قرآن ہوئے دا دا رکاتو شو ندے شے خواہ یو سڑے دے صرف سورة فاتحہ ہوئے او بل سورة دے پسی ونے رکاتی ہو شو دا معنی دا دے چی طول قرآن دا دی سورة زینی شی نوے او دا سورة دی طول قرآن زینی شی و دا دیر عظیم شان سورت تے سورت الفاتحہ پا دیکی طول توحید اللہ ذکر کرے او گور دا فائدہ اللہ دا قرآن ابتدا دا توحید نہ کرے دا نو دینا منگتا دا درس ملاوی گی اللہ دا خبر منگتا خی چی تا سبم دا حر سکی عقیدہ مخی کوئی لکہ باز ملگری دی سی دی اگوی چی کل دعوت کی یا تبلیغ کی نو شروع دا منزنہ کی یا شروع دا زکاة نا یا شروع دا جہاد نا یا شروع دا ذکر و اذکارنا نو دا غلطی دا وجدہ دا چی تا تر دی سڑی دا عقیدی پتا نیشتی دا سڑی که شپیتکا لاللہ تا ولادی و منزولا کی او عقیدی دا توحید نین و اللہ تا دا عمال نقبلی دا سڑی که دیر زکاتو نور کی او دے عقیدی کی شیر کی اللہ تا نقبلی دا سڑی که دیر جہادو نکی و اذکار وی نو بنیاد دا دے شروع بدا سنکے شروع بدا توحید نکے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل او ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہما دا دوانے دا خپل جون پا خیرنی برخ کی لگلو یمن تا دعوت تا پارا یوی علاقی تے ابو موسیٰ الاشعری رے گلو او بلی علاقی تے معاذ بن جبل او سبحان اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جون آخرنی ورزیوی نو کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل رخصت کونو بہر تو سر رویتو و اغپا دی سورلی بانی ناسو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی معاذ تکیدیشی چی بیا راشی ہو زمان پا قبر باندی تیرشی کیدیشی تا بیا راشی ہو زنیم ادیب اوری دوسر معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ پا جراشی ہو دی سورلی نبیا را کشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو خوینیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی کہ دیشی ترائش زمان پا قبر تیر شو دق شانو شو معاذ بن جبل راگی خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا قبر بیارا تیر شو
د جون په دې اخرنی برخه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل لګلې او دی وته وی ګوره د دې لپاره مې ترې حدیث وی وی معاذ چې کله ته یمن ته ورسېدې نو اولنې دعوت به د لا اله الا الله ورکې. لا اله الا الله څه ته وي؟ عقیدې ته وي کنه؟ شروع به د عقیدې نه کوي. نو بیا ورته څه وي؟ وی که چېرته دی ومنله نو بیا به ورته د مانځه خبره وکړي. معنی دا ده که دا کلمې ونه منلې نو مونځ له فایده نه ورکوي، بیا ورته مونځ مه ښایه. اولنی خبر بوت د عقیدې وکړي، که عقیدې د سره ومنله نو بیا به ورته د مانځه مسله وکړي، که د مانځې د سره ومنله نو بیا به ورته د زکات وکړي. معنی دا ده چې مونځ دې نه وي نو بیا زکات هم نه قبلېږي. دا ډېره اهمه فایده شوه ټولو ملګرو دپاره چې عقیده دې نه وي یو عمل هم نه قبلېږي، مونځ ورسره هم نه قبلېږي. او چې مونځ نه وي په مانځه کې ناکامه نو هم دا نور عمل دې هسې لاړو. ولې؟ ځکه چې حدیث کې دا راځي چې اولنی تپوس به د قیامت په ورځ د الله په حقونو کې د څه په باره کې کېږي، د مانځه په باره کې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که په دې کې کامیاب شوې نو مخکې کامیاب یې، او که دې کې ناکامه شوې مخکې ناکامه. نو اوس یو سړی دی ډېر عبادتونه یې کړي دي او مونځ یې نه دی کړی، او دی په مانځه کې ناکامه شو، مخکې هم ناکامه شو. نو بعض زمونږ هغه پښتانه سادهګان دي چې نورو اعمالو له زور ورکړی دی او مونځ تی پاتې شوی دی، یا منزل هم زور ورکړی دی او عقیده تی پاتې شوی دی. نو بنیاد عقیده دی. که څوک دنه تپوس وکړي چې په دې څه دلیل لري چې بنیاد عقیده ده، وایي د قرآن شروعات الله د عقیدې نه کړی دی. الحمد لله رب العالمین دا عقیده ده. کن الرحمن الرحیم دا عقیدې سره تعلق ساتي. مالک یوم الدین عقیدې سره تعلق ساتي. ایاک نعبد خاصتا بندگی کو دا عقیدې سره تعلق ساتي. نو دا بله فایده مخې ته راغلې. اوس ګوره موږ چې کله سورت شروع کړو نو موږ دا ووي چې ټول د کمال صفتونه د چا دپاره دي؟ د الله دپاره دي. هغه الله چې عام مهربانه دی او خاص مهربانه دی او واکمن د ورځې د جزا دی. نتیجه راووته ایاک نعبد، یا الله چې ته دومره لوی ذاتی نو بیا موږ صرف ستا بندگی کوو. قرآن کې د آیتونه چې کوم راغلي دي دا ګوره دې چې بې ربطه نه دي. ګوره دا آیتونه یو بل سره تړلی شوي دي. اوس که څوک دا ووایي چې د درې آیتونو پسې د عبادت مسله ولې راغله، نو هغه دا ده، یا الله وایي ته خو ډېر لوی ذاتی، ټول د کمال صفتونه ستا دي، او ته د ورځې د آخرت واکمن یې، نو چې دا هر څه ستا دي نو یا الله بیا موږ بندګي صرف ستا کوو. بس ایاک نعبد خاص ستا بندګي کوو یا الله. موږ عبادت څه ته وایي؟ مختصر یعنی خاص ستا عبادت کوو. عبادت دې ته وایي خبره منل د الله سره د عجزۍ او سره د محبته. هر هغه خبره چې د الله خوښوي او هر هغه کار چې د الله خوښي، که هغه پټ او که هغه ښکاره وي، په دې باندې عمل کول دې ته عبادت وایي. او دې عبادت کې بیا دوه خبرې لازمي دي. عبادت کې دوه خبرې لازمي دي، یوه د الله په مخ کې عجزي، او دویم د الله سره محبت. دا خوندوره خبره ډیره، د الله سره محبت او الله ته عجزي. په عبادت اصل د عبادت بنیاد هم دا دی، الله ته عجزي. موږ د عبادتونه ولې کوو؟ الله ته ځان عجزه کوو، دې بنیاد دی. خو الله ته ځان ولې عجزه کې؟ ځکه چې الله سره دې محبت دی. موږ د تندې روالو دا په انسان کې قیمتي ځای دی، دا بنیاد دی. دا موږ دا تندې روالو او الله ته په خورو کې کیدو، په ځمکه کې کیدو، خو د هغې د لاسه زموږ غزړه خوشحاله شي. او یو انسان ته چې ته معمولي داسې ټیټ شي، داسې معمولي، نو ځان به درته ذلیل ښکاره شي. وجه دا ده چې د الله په مخ کې ځان ذلیله کولو کې خون پروت دی. دا خون په کې په دې دی ځکه چې زموږ سره محبت دی. اوس که موږ ټول عمر الله ته د تندې په خورو کې ککړ کړو، نو زړه به زموږ مړ شي؟ نه مړیږي زړه. زړه وایي چې نور مې وکړې، نور مې وکړې، نور مې وکړې. ولې؟ ځکه چې الله ته چې یو سړی ځان عجزه کوي، الله یې عزتمن کوي،
الله اوچتی او د انسان په مخ کې چې ځان ذلیل کو نو ذلیل به شي ځکه دا د خالق حق ته چې د هغه په مخ کې به ځان عجزه کې او د هغه په مخ کې به ځان ذلیله کې هغه څه چې د الله حق دی هغه به مخلوق له نه ورکې مخلوق سره عجزي بل شان ده مخلوق سره عجزي څه ده ښکلي اخلاق ساتل نرم اخلاق ساتل د هغوی قدر کول د هغوی احترام کول د مخلوق په باب کې بیا دا عجزي ده خو داسې عجزي چې سړی ځان ذلیله کوي دا عجزي صرف حق د چا دی دا بیا د الله دی الله ته ګوره موږ رکوع ولګوو د معمولي خبره د ملا ټیټه شي پوره ملا موږ ټیټه کړو بیا سجده ولګوو جړاګانې دا لاس نیوه مخلوق ته به چېرته لاس داسې ونیسي که څوک دې مړ کړي هم لاس نه نیسي ډېر داسې شتي چې د لوږې نه مړه شوي دي ښه سختي پی دي ښه حالات یې کمزوري دي خو مخلوق ته لاس نشي نیوی او الله ته موږ لاس ونیسو په هغې هم دا زړه څومره داسې کولاو شي دا سینه هم څه شي پراخه شي داسې الله ته مو لاس نیولي څوم خوند کوي د الله ته چې دې لاس نیولي داسې او د الله په مخ کې د عجزي او الله ته چې دا جړاګانې کوي په دې کې یو ناشنا خوند پروت دی چې الله ته جړاګانې کوي خو دا عبادت نن سبا ورک شوی دی الله ته جړاګانې کول وجه دا ده چې هلته زمونږ عبادت هغه مرتبې ته نه دی رسېدلی زمونږ هغه توجه هغه درجې ته نه دی رسېدلی ځکه چې موږ چې دعاګانې غواړو خو عادتي دعاګانې دي اکثر اکثر دعاګانې څه دي عادتي دي لکه اکثر زمونږ د پښتانه چې منځنه بعد دعا کوي فرض منځنه بعد دوی ته یو عادت جوړ کړی نو لاسونه خو به یو دیسې نیولي داسې او بیا به داسې ګوري او بیا به دیسې ګوري او بیا به هغه لاسونه راولي مخله به یې راواچي دا دعاګانې الله قبلوي او دې دعاګانو کې خوني نه دې کې خوند کم ځای کې دی دې کې خوند د کم ځای نه راشي لکه اوس تا پسې یو غریب راغی تا پسې او تا ته لاس داسې نیولی چې ما له یو پنځه نه درکه او ګوري موبایل ته ما له یو پنځه نه درکه ور به کې وره تو دا غریب هم دی او دې تکبر ته وګوره لاسې ما ته نیولی او ګوتې به څه کوي په موبایل کې وي سره ولا نه ورکوي زه ورکېږم نو بیا ته څنګه الله ته لاس نیولي دي کله یې توجه یو طرف ته ځي او کله یې توجه بل طرف ته ځي هغه الله ته چې ته پوره توجه ورکړي نو خوند به پیدا شي نو بیا جړا به دله درشي الله چې درته رایاد شي جړا به درځي دا کله چې انسان په عبادت کې یو مرتبې ته ورسي توجه یې د الله طرف ته چې کله یې د الله طرف ته توجه جړا به درشي چې الله ته یې توجه نشي تله جړا نه درشي څومره خلک وایي زه چې الله د یېرې نه به ژاړي او د سترګو نه به یې اوښکې تلي ډېر لږ خلک به یې د شمار خلک به حالانکه دا اوچته مرتبه الله دوی له ورکړې ده حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې سبعة یظلهم الله فی ظله شپږ اووه کسان دي اووه قسمه خلک چې الله به د قیامت په ورځ د خپل عرش په سوري کې ودرئ اووه قسمه خلک دي هغه اووه قسمو کې یو څوک دی ورجل ذکر الله خالیا ففاضت عیناه یو سړی دی ځان له یوازې ناستې الله ورته رایاد شو د سترګو نه یې اوښکې روانې شو دا سړی به د عرش په سوري کې ودرېږي دا ګوره لوی عبادت دی چې یو سړی ځان له ناستې او الله ورته رایاد شي او په ژړا شي نو الله دې دا قسم عبادت موږ ته نصیب کړي او الله دې د عبادتو خون زموږ په زړه کې پیدا کړي ما خبره دا کوله چې په عبادت کې دوه خبرې لازم دي څه الله ته عاجزي سره د محبته او چې محبت ته نه ته به عبادت هم نشي کولی لکه اوس ګورئ یو سړی راغی د شپې په تیارو کې راپاڅېد خلک ټول ویده پراته دي او دی راپاڅېد الله ته ودرېد او اوږد مونځ یې وکړو اوږده سجده اوږده روکو او جاړي او تلاوتونه کوي دا چې محبت نه کیږي نه دا محبت ته په اصل کې څومره چې ستا د الله سره محبت ډېري نو دومره به ستا عبادت کې خون ډېري او دومره به یې د عبادت اوږدي او دلته بیا بله مسله ایاک نعبد خاص بندگی کوو موږ د چا د الله بندگی نه عبادت عبادت ته لپاره دوه خبرې لازم دي موته او هر سړی دا غواړي چې زموږ د عبادت څه شي قبول شي
چې ته دا وایې چې زما عبادت قبول شي نو دوه خبرې لازم دي. دوه خبرې د عبادت ته قبلېدو دپاره لازم دي. یوه، په دې عبادت کې به اخلاص وي. اخلاص معنی څه ده؟ چې د عبادت به خالص د الله دپاره وي. دویم، په دې د عبادت به په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دو خبرې شوې که مختصر یادې او یې لیکې، نو یو اخلاص او دویم متابعت. اخلاص یعنی چې د عبادت د الله دپاره وي، متابعت معنی ده چې د عمل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه وي. دا خبره ته زه ذکر کوم ټولو به کې راجمع شي. د عبادت په باب کې خلق سلور قسمه دي، ټول خلق سلور قسمو کې راځي. یو هغه دی چې نه پکې اخلاص شتي او نه د پیغمبر تابعداري شتي، دا خو تباه و برباد دي. نه اخلاص شتي او نه تابعداري شتي. دویم، اخلاص په کوم دی، تابعداري په کوم ده، د بالکل کامیاب خلق دي. لکه یو سړی عمل کوي، صرف یې د الله دپاره کوي، د الله د راضي کولو دپاره کوي او په طریقه د پیغمبري کوي، دغه کامیاب خلق دي. دا دویم قسم خلق شو. دریم قسم خلق هغه دي چې هغوی سره عمل کې د پیغمبر تابعداري کوي، عمل کې د پیغمبر تابعداري کوي خو اخلاص پکې نشته. نو د دوی د عمل الله نه قبلی او دوی د شرک په یو قسم کې پراته دي. مثال پیل در کوم، خبره به واضح شي. اوس موږ د ماسوتن د لمونځ وکړو، ټولو ملګرو د ماسوتن لمونځ وکړو. اوس یو سړی موږ سره لمونځ وکړو په دې ماسوتن په دې جمع کې ولاړو او بالکل د پیغمبر په طریقې لمونځ وکړو، متابعت خو پکې شتي، هغه یو شرط پکې راغی. خو دا لمونځ یې دې دپاره وکړو چې خلک مې صفت وکړي، یا یې دې دپاره لمونځ وکړو چې دا پلانې او علانې مې ویني، یا د دنیاوي بل څه مقصد دپاره لمونځ وکړو. دا ریاکاري ده، او ریاکاري د شرک په اقسامو کې یو قسم دی. نو د اعمال او هر څه لړو برباد شو. یو حدیث کې دا راځي، الله وایي چې زه بیزار یم د هغه عمل نه چې څوک یې وکړي او ما سره پکې شریک پیدا کړي. الله دغه عمل نه غواړي. الله هغه عمل خوښوي چې صرف د هغه دپاره وي بس. نو دا دریم قسم خلق شو. سلورم قسم خلق هغه دي چې عمل کې اخلاص شتي خو د پیغمبر تابعداري نشتي، نو دې ته بدعت وایي، دا عمل مردود دی. حدیث کې راځي، کنه مشهور حدیث دی، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. چا چې دې سي عمل وکړو، پیغمبر وایي چې زموږ پسې امر نه و، په دې دین کې سه اصل نه و، نو دا عمل مردود دی. مثال سره به خبره واضح شي. یو سړی دی، د ماسوتن لمونځ یې 15 رکعته وکړو د الله دپاره خالص، سم خیال دی نه قبلېږي، ولې؟ ځکه چې د پیغمبر تابعداري نشتي. نو دا فایده یاده کوي او په زړه یې ولیکئ چې د عمل د قبلېدو دپاره څو خبرې لازم دي. نه، دوه. یوه اخلاص او دویم متابعت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. بیا موږ وایو چې په دې باب کې خلک په څلور قسمه دي. یو هغه، یو هغه چې اخلاص او متابعت دواړه پکې نشته، دا خو بالکل تباه دي. دویم، دواړه پکې شتي، دا بالکل کامیاب خلک دي. دریم، اخلاص پکې نشتي، تابعداري پکې شتي، دا عمل هم الله نه قبلی. سلورم، اخلاص پکې شتي، تابعداري نشتي، دا بدعت دي، دا عملو من لا نقبل. دا کمې خبرې چې تاسو ته بیانومه، دا بنیادي نقاط دي چې دا خبرې دې یادې کړې، ډېرې مسئلې به ته آسانې شي. ته بیا به څنګه معلومه چې دا عمل به د الله په نیز قابل قبولي او که نه بی؟ نو دې خبرو کې بیا سوچ کوه. دا کمې چې ته ما وکړې، ایاک نعبد و ایاک نستعین، خالص ستا بندگی کوو یا الله. ځکه اول وی ایاک، ستا بندگی کوو مونږ، دیسې ونوی بندگی ستا کوو. ولې دیسې دا ایاک را مخکې کو؟ دې دپاره چې یا الله صرف ستا بندگی کوو، ستا نه علاوه د بل چا بندگی نه کوو. د دې دپاره ایاک را مخکې کو.
بلا خبره اياك نعبد بي سيدي بسي واياك نستعين او خاستا نمرست غواړو ستا بندگی کو او صرف ستا نمرست غواړو نو دلته به یوسو مسلی بیان کو یوا عبادت مخکی کو او مرست سکړه ورست کړه ولی وجدار چې عبادت ډیر اوچت مقام دی هغه دغه نه مخکی کو دوی موجه ډیر مزیدار ده ډیر مزیدار اياك نعبد يلا خالصتا بندگی کوما و اياك نستعين و خاستان مرست وارم نو معنی دا شو گورا و يلا ستا بندگی کوما او ستا پا مرست بے کوما چی ترا سر مرست نکی نو بیلی شم کوری پتی قرآن چی لیزان پوکو کو کن زرط دا کعبی پا رب قسم خورم و رب الكعبہ پا دی قرآن کی دوم رخون پروت تے دوم رخون خومن بی پوئی گونو مشکل دا دے کن لکو صرف دا خبر سمره دا انسان دے دا زرو سر باغ باغش یا اللہ من ستا بندگی کو و ایا کنستین خواستان مرست وارو مانس یا اللہ ستا بندگی کو خوستا پا مرست بے کو چی تا مرست نی کری نو من بندگی نیشو کوری بعض علماء دا وجہ ذکر کئی و عبادت مخی کو مرست وروست کری دید پارا چی پا انسان کی عجب رانشی تکبور بکی رانش سنگ بکی تکبور رانش عبادت من کو دا چا پا مرست کو دا اللہ پا مرستا نو چی تاکی عجب رانشی تکبر دا بگرانشی چی زرکی دی دایی چی دا عبادت چی مو کو نو دا محض دا اللہ توفیقو چی مال توفیق راکو چرت بگو رخپل عمل زباتی نا او چرت بخپل سینن نلتا پای چی زر زر بازوی زر دا عبادت کو مو ما دومر تلاوتونو کرو ما دومر منزونو کرو نا نا دیسی بنا کی سرپ پا دا تک بخلصاتی چی دا سچی اکڑو دا توفیق چا را کڑو اللہ را کڑو وما توفیقی الا باللہ توفیق چی دا عبادت ملوی دا منتا اللہ را کے اوز دا دلتا چی دا کم ملگری ناستی او کم ملگری چی دا بیان وری ایسو کی چی گوری اسی پا دنیا کی خوب ایربونو کربونو خلق تی پا دی دوم را خلقو کی چی اللہ دا باز راولی خپل کورتاو کین قرآن یادی یا درس نو دا دا اللہ توفیق نلے توفیق دے کنا ستاسو پشانی انسانان دا ٹیم خب فارغ دی خوی درس نیشرات لے درس پرے دا جمعات تا منزل نیشرات لے او چی تر آلی دلتا کی ناستے او دا خبری اوری او دا ازدکے نو دا اللہ شکر ادا کر چی اللہ تعالی توفیق در کو یو سڑے راولا گئے دو قرآن تلاوت کی اللہ طاقت ورکو یو سڑے راولا گئے دو علم خوری اللہ ولا طاقت ورکو یو سڑے راولا گئے دو علم ازدکی اللہ ولا طاقت ورکو یو سڑے راولا گئے دو مال خپل لگئی دا اللہ پلار کی اللہ ولا طاقت ورکو یو سڑے راولا گئے دو زکاة ورکو اللہ ولا طاقت ورکو یو سڑے اللہ دیر یادی اللہ ولا طاقت ورکڑے دی نو اللہم لکا الحمد دا اللہ چی سمر حمد و سنو و کم دا او دا دینداری کولو او اللہ دی دا نعمت پا ہنگ بانی دا مرگ پوری برقرار ساتھی تاسو سو چکے گورا چی یو سڑی تا دری قدم کی جماعتی او پینز قدم کی او دی دی جماعت تنیشت لے خو پوشی چی اللہ والا طاقت تا ورکے کے او یو سڑی کلومیٹر دا جماعت نا لری دا ورا روان دا پینز وقت منزلہ او دا طاقت والا اللہ ورکڑا اگر ابلوم دا پشان انسان دے اگر نو منگ چی سمر عبادتو نکو طول دا چا پا مرستا دا اللہ پا مرستا اسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ چی سنگ عبادت کردی دی چا کردی نی دے کردی گن دیرش کالا دیار لسکالا پا مکہ کی او لسکالا پا مدینہ کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی سمر محنت کردی دری دین دا پارا سمر قربانی ورکڑا سمر سختی تیری کردی منگ دا سیرت آگ درسون بیانو او دی پیغمبر تا اللہوی پر سورت المدثر کی وَلَا تَمْنُون تَسْتَكْثِر اے پیغمبروی دا خپل عمل بڑیر نگنے ورے زیم چا اللہ پیغمبر تو خپل عمل بڑیر نگنے نمون بخپل عمل سو کرو پیغمبر تا اللہوی خوا پیغمبروی عمل بڑیر نگنے نو چی پیغمبر خپل عمل دیر نیشی گنے لے ماو تا بخپل عمل تا بکم نظرو گو ہمیشہ گوری اسو خبر یادی ساتھ یو چی عبادتو کی
نو د الله شکر ادا کو چې الله دله طاقت ترکو. دویم د دې بیا نسبت دې ته کو چې دا د الله توفیقو. دریم د عمل معمولی ګڼه. د دې څه فائدې چې عمل معمولی ګڼي؟ نه عجزي خو پکې راځي. صحیح ده، خو دې نه ښکلی جواب کېدی. بارك الله فيك وزادك الله علما. چی زوس لکه وزر درس کوم، زو خپل مثال تاسو درکم، زر درس کوم، نو دا اوس یعنی 50 منټه ما درس وکړو، دا راشي بل ځای کې اوس مې شروع کړ، عمل مې کم وګڼو نو د بل سوچ مې شروع کړو، بیا به هغه کم وګڼم د بل به سوچ شروع کړم. خو چې زه دا ووایم او سینه وټپوم، زه دین خیم خلکو ته، زه درس کوم پلانیزی کې، دا خو ډېر لوی عمل دی، نو یو څو ورځې بد به د دې شتنم خلاص شم، ځکه زما تاسو ته د زړه نه نصیحت دی او زړه ته کوز کوي چې خپل عمل به چېرته ډېر نه ګڼي. همیشه به خپل عمل ته په دې نظر ګوري چې زما عمل څه دی، معمولی دی، کم دی. ګوره لږ عمل چې خالص دی الله دپاره، او ته وتم په دقه نظر ګوري چې کمزوری دی، هغه د الله دپاره ډېر زیات دی. لکه تاسو ته یو مثال پیش کوم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د تبوک غزالتو، نو په مسلمانانو باندې ډېره زیاته سخته وه، ډېره زیاته سخته وه. عام اعلان پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړو، عام وی موږ سره مرسته وکړئ، که د چا سره مایه دي، که د چا سره هر څه موږ له راوړئ. نو په مسجد نبوي کې د کجورو ډېرې، د نورو خوراکونو ډېرې، او څوک سورلۍ راولي، څوک سره ولي، دا ټول جدا جدا پراته وو، او ډېره سخته وه په دغه کې په مسلمانانو باندې. یو موسم هم ګرم و، بل تبوک لرې و، او غریبي هم وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي وي څوک به دا لښکر تیار کړي او الله به ورته جنت ورکړي. عثمان بن عفان پاسې وي، رسول الله زه به یې تیار کړم، بیا دویم پر، بیا درېم پر. نو هغه سره خو مالو کولی شوه، دا لښکر یې تیارولی شو، خو د غریبانانو صحابه کرامو سحالو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا صحابه کرامو دیسی ودرولی، او هر صحابی را تو چی سو سرو آگیا گا دیری تا دیری تا چول. پا دی صحابه کرامو که یو صحابی را گی ابو عقیل، چی دا دی غریب صحابیو، او دزن سر یو چونگ کجوری دا سر آگستی و سو چونگا، او هغه پټې نیولې وې چې دا به لږې ورته ښکارېدي. ګوره دا به ته څه ښکارېدي، لږې ورته ښکارېدي او ویم لږې. اوس خلک راځي لکه د عثمان بن عفان په شان څو سوه اوښان یې راوستو، او اسونه، او دا سره زر یې راوړو، دا سپین زر یې وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې جولۍ ته دیسې وړوله، او هغې دیسې کړنګا کوله، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا غا سره زر او سپین زر دیسی کولی. و عثمانا در این نبات چی هر سکی تتا تا نقصان ندر که زگی تاسیم جنت تتلی. خود دقا ابو عقیل ناشناو اگر سر لگی منتک کجوری بی گنه، نو اگر دی سر آگه پتی نوری دی لین که ولار لی، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو عقیل سدی راک کاری که کنه، اگر سر رو که اوخ کرالی یا رسول اللہ دا بس دا اونه راک کاری که اخو داوی چیزه بی دی دیری تا پت وروا چو مزمبا. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نظر پروت ابو عقیل داسې دی راه ښکاری که هغوی نه رسول راه ښکاری کوي، او د سترګو نه اوښکې روان وي. ابو عقیل خو هغه صحابه کرام خو ځان قربانو، و یا رسول الله دا بس د نن مې دیاړي وکړه را وړې، او هغې هغې ته ور واچولې هغه ډېري ته. الله سبحانه وتعالی د دغه خلکو تذکیره په قرآن کې کړې ده. منافقانو په دوی پورې وخندل، الله وی وی زه به وخندم په منافقانو پورې. ولې دا لږ عبادتو دا لږو د کجوري ډېرې نه وي، لږې وي، خو الله ته ګرانې وي. ولې الله ته ګرانې وي؟ اخلاص و پکې، او ابو عقیل لږې ګڼلې، عجزي وه، او وي لږې دي، ډېرې ورته ونه وي، پټې ساتلې. یا رسول الله ګور او بل خپل عبادت پټول، یا رسول الله بس دغه نه وته یو راښکارې کړې چې راښکارې کړې، سترګو نه اوښکې را روانې وي.
سورة توبة كي دغه باركي بياتونا نازل شيوي دي كلام منافقان دي خلقو پوري وخاند الغرز زما خبر دلته وقدش ودي عبادت كي ومرست كي خواغا داوا خبر دا فايدي دا پارمي وكرة جي زمان دا عبادات دي شي جي الله رانا قبول كي إياك نعبد وإياك نستعين خاستا بندگي كو منغا أو خاستا نمرست غوارو دلته وفايدة دا إنسان نمرست غوختل شرك دي هميشه جائز دي نا هميشه جائز دي او نا هميشه منه دي بس خلق دي سوئي ده غير الله نمرست غوخته كفر و شرك دي نا وزاحتي وكا ده غير الله نمرست غوخته پا آغا سكي چا غدا الله كاري ده كفر دي لكوز يو سڑه يو بابات يو پير ترى مدد شوي او آغا مرلي مرستتي واري يا ورزيو مالا بچي راكا بچي ورکول ده چا کار ده او دا اللہ کار دی یا زمان جون اوگت کا او دا اللہ کار دی او زی تا توز دی سویم زی گاڑی تا سامان خیجو پلانیا راش را سامان را سرو خیجو دا مرست وقت دی کنی او دا جائز دی ولی زکر چی دا سڑی یو خو جون دی دی دویم حاضر دی درین پا دی کاری طاقت دی چرا دری خبری پا کی دا سڑی بسی جون دی بی حاضر بی طاقت بی دا حاضر قید اسر من گولی ولگو لکو شو سڑے پا پاکستان کی دے او تو تدیزی نے چگے ہوئی دا ناروا دا یو سڑے مر لے ناروا دا شرک پا زمرہ کی رازی یو سڑی طاقت نیشتی دا کار دا اللہ دے دا ہم شرک کی رازی نو دا دری خبری پا کی لازم دی دا سڑے پا سی جوندے بی حاضر بی او پا دے کار بی طاقت دی اہدین الصراط المستقیم او خایا منگتا لارنیغا و یا اللہ منگتا او خایا لارنیغا دیکی او خکولی معنی پرتا دا اگر دادا ایاک نعبد و ایاک نستعین یا اللہ ستا بندگی کو او ستا نا مرست غوارو نو ستا بندگی کو نو دید اخپلی بندگی دا پار رات لارنیغا او خایا چی خب بندگی دلو کو دایت تاقیس حدیث ہوتا لیشو اهدنا الصراط المستقيم يا الله وخا منت لا رنيغا ده دعاء ده ده دعاء وقتك انا ندلت بلا فايده يزدكي كل شيء دعاء غواري اول بدا الله حمدنا وسناغاني وبيا بدعاء غواري دارك دعاء مشورو كو لك تلا سجد كنا يا الله ما وبخ يا الله بما راح ولا دارك مشورو كو اول ده الله حمد وسناو اللهم لك الحمد يا الله استا حمدني يا الله استا سناغاني يا الله تري لوي ذات يا الله تري كريم ذات يا الله تري مهربان ذات او بيخبل دعاء ور محقيقا چكلت ده الله صفاته حمدنا و سناغاني و الله بدي خوشالي الله دا غواري جرا بندگان زمان حمد و سناو چتاكل حمد و سناو والله بدي راجي كيجي او بيدي بس دعاء وكرا دعاء دلم الله قبلي دليل ده سورته أول تسوي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين طول ده الله حمدنا وصفات بينكم خويس اهدنا الصراط المستقيم من تني غلا روحي اهدنا الصراط المستقيم خا اهدنا الصراط المستقيم أخايا من تلارنيغا لارنيغا كما هو ده هذه بارك علماء وقدي وقدي خبري كريتي إمام ابن القيم رحمه الله دير ناشنا وزاحت كرد وده مستقيم ستوي نيغ لارك كما هو ده وهو طريق الذي نصبه الله لعباده على ألسن رسله نيغ لار آغدا چی اللہ دا خپلو بندگانو دا پارا یا خودی دا یا واضحا کردی دا دا پیغمبرانو پا جب باندی دا خکول تعریف دی نیغ اللہ را کمی ہو دا چی اللہ واضحا کردی دا خپلو بندگانو تا دا چا پا جب باندی دا پیغمبرانو پا جب باندی نو اہدین الصراط المستقیم او خیال اللہ منگتا لار نیغا نیغ اللہ را منگتا او خیال اللہ نو نیغ اللہ را قرآن و حدیث دی تاوستا بقى حدیث یا دی کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہا کرخی دیسی ہوئیستی یو کرخی دیسی ہوئیستا و دا غین اگاڑی تا نوری کرخی ہوئیستی وی دا کرخ داری چرت تلی دا جنت تلی دا او دا کرخی چی دی دا جہنم تلی دا لاری فہر لار بانی وی خلق و لار لی تا با جہنم ترابلی مطلب دا شو
سیدا نیغه لار چې ډایرک جنت ته تلی ده او په جنت ودرېږي هغه د قرآن او د حدیث لار ده. معمولی چې د قرآن او حدیث نه خوا کېږي او دې خوا کېږي نو ګمراه کېږي. اهدنا الصراط المستقیم یا الله وښایه موږ ته لاره نیغه. دا هدایت په ډېر څه میلاویږي لکه خبره به زموږ نه اوږده شي. تا د الله نه هدایت وغوښتو چې یاله ماته نیغه لار وښایه کنه. نیغه لار د قرآن دی کوم چې موږ وایو دا نیغه لار ده، حدیثونه نیغه لار ده. دا سوره فاتحه چې ختمه شي کوم سوره شروع کیږي؟ سوره بقره کنه. اوس ګوره ماته وسو چې الله په دې کلام کې ډېر خوند پروت دی، ډېره مزه پکې ده، خو چې سړی پرې پوه شي. تا دلته ووایې اهدنا الصراط المستقیم وښایه موږ ته لاره نیغه. الله نه دې نیغه لار وغوښته کنه. بیا دې سوره فاتحه شروع کړه، سوره بقره. بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. قلت تاوي الله ما له هدايه راك كنا. قلت الله تاتوي ودا كتاب ديك هدايه بروتي. يعني خبر اللي نكر دا غينا. لندي تات هدايه لا روكوا. يا الله ما تهدايه راك. الله اللي ندا. ذلك الكتاب ودي كتاب كي هدايه بروتي. په دې قرآن کې دنه هدایت پروت دی. راونیسه دا قرآن. چا چې دا قرآن نیولی دی الله ته هدایت نصیب کړی. چا چې د پیغمبر حدیثونه راغستی دي، عملی کړي دي او سینې پورې جوخ کړي دي، الله ورته هدایت کړی. نو که تاسو هدایت غواړئ نو بیا قرآن او حدیث مضبوط راونیسئ او الله دې موږ ټولو ته هدایت نصیب کړي. دا زموږ د عباس پښتانه چې ته ورته کله ووایه الله تا ته هدایت وکړي، وایي الله دې تا ته وکړي. په دې خفه کېږي. حالانکه ګوره دا سوره فاتحه دا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي په منځ کې که نه به وي، نو ګوره هغه هم هدایت ته محتاج. بلکې یو حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته، اللهم انی اسألوک الهدى والتقى، یا الله زه تا نه هدایت غواړم. دا پیغمبر به وي زه تا نه هدایت غواړم. نو موږ ټول هدایت ته سیو محتاج یو، موږ ټول هدایت ته محتاج یو. نو چې څوک درته ووایي چې الله تعالی هدایت درکړي، وایي آمین، الله دې راکړي. چې یو سړي ته هدایت نصیب شو نو نور دې څه غواړي؟ بیا هدایت خو هغه اوچت نعمت دی. چې الله هدایت څه معنی ده؟ چې الله ستا مخه جنت ته کړي. نو موږ کې کوم سړی دې خبرې ته نه دی محتاج؟ هر یو محتاج، هر یو دې ته محتاج دی چې الله زموږ مخه څه ته کړي؟ جنت ته کړي. او موږ له توفیق راکړي چې قرآن او حدیث باندې عمل وکړو. خدا لار كما ودا اهدنا الصراط المستقيم الار ده چادا صراط الذين انعمت عليهم لار دا كسانو چې نعمت کړي دي تا په غوي باندې. دلته دا خبره یاد کا، د سلار بن رانی سي چې ستا په مشران نه دي. د سلار بن رانی سي چې څوک به نه مشران نه توي الا ما ني غلار تروړ وکړ. نو بني غلار باندې مخکي مشران تیر شي. انعمت علي، انعمت علي، يلا تاب انعام کړی دا غوي په لار مروانك. انعمت عليهم انعام الله په چا باندې کړی؟ سورة النساء کې شته کنه، ومن يطع الله ورسوله چا چې الله او د الله د پیغمبر تابعداري وکړه، فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. توي يلا ما دعاغ خلقو بلار روان كي تا بي سكره دي انعام دي بي كره دي، خاص نعمتون دي ور كره دي. اگر سوك دي چه الله بي انعام كره دي، نبيين پیغمبران، صديقين رشتيني خلق، شهداء شهيدان، صالحين نیکان خلق. نو توي يلا ما دوی بلار روان كا. نو مطلب دی چې په دې لار باندې ستا مشران شتي که نشتي؟ نو نوي مسلې به نه راوباسي چې ستا مشران پیي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په انعمت علیهم کې ټول اول پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی، بیا نور پیغمبران، صحابه کرام، دا ټول په دغه لار تلي. نو دې کې بله فایده، اکثر ملګري چې الله ته د حق نصیب کې کنده یریږي، وزه یوازې ما سیما یوازې مزه په کلي کې سکو.
معاشره ما ته غلطه ده، او څوک راته وابي وي او څوک راته بېدینه وي او مور پلار را سره دشمني کوي او مور پلار مې نه پرېږدي او زه څه وکړمه، زه په دې لارې یوازې یم. یوازې نه یې، څنګه یوازې نه یې؟ دې ځینې ته ثابتوم چې یوازې نه یې. اهدنا الصراط المستقيم يلا ما توخى نيغلار يرد نيغلار خو سيدخو زو بيوازيم نانا يوازيني صراط الذين انعمت عليهم لار دا خلقو چه الله پي انعام کردستان مخي بدي لار تلي دي نو تي يوازيني يريغما يريغما نو بحق كي چه الله دي حق نسيب کو کر، الله دي توحيد عقيد نسيب کر، الله دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تابداري نسيب کر، بيا با يريغي نگوري تا پا دیلار بانی یوازی نئی. دیر خلق پا دیلار بانی تلی دی چا اگر اس دنیا کی نیشتی او دیر پی وشتی روان دی، نو تا پا دیلار بانی یوازی نئی دا یو فائدہ شوا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تذکیرہ کردی دا چلان عمت علیہم سوک دی چی پا دیلار بانی تلی دی، ما انا علیہ و اصحابی پا کما طریقہ من دی چیزا عمل کوم او سوک صحابہ کرام دا نی والله انعام کرده ده پا پیغمبر بانیم و پا صحابه کرام بانیم. نو تاسو بلار گره ده غوی مضبوط رانی سی ده دین ده مشران و ده سلف صالحین. سلف صالحین چه تولی کی؟ صحابه کرام، تابعین او بیتب تابعین. ده غدری پیڑی ده غورا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده دوی صفت پا حدیث کی کرده ده، نو تب ده دوی پا نقش قدم سی ده زان نبنی و مسئلی و بدعات و خرافات بنا رو باسی دا زن نبا پا دین کی نوی ٹانکی نلگی. صراط اللذین انعمت علیہم لار داغ کسانو چی تا نعمت کرده پا غوی باندی، غیر المغضوب علیہم ناغ کسان چی غزب کرده شویده پا غوی، وللطالین او نگمران دی. یعنی اللہ ما پا نیغلار روان که نیغلار دا چا دا چاگر اللہ پہ انعام کرے خود دوی دلاری نمی اللہ ساتا یا دا صفت تا دا خلقو چا اللہ پہ انعام کرے چاگوی تا اللہ پہ غزب کی ندے انہا گمراہ دی نو یا اللہ ما دا آغا خلقو دلاری نساتا چی تو تا پہ غزب کی او یا سدی گمراہ دی. غیر المغضوب علیہم مشہور تفسیر دلتا علماء ذکر کیوی دین مراد یہود دی، وللضالين او گمراهان دين مراد نصارا جي. اگر كده ايتون عام دي نمان باقى صفت بيان كو چه يهودو كي وو يهودو كي دا چلو چه علم وسرو او عمل ورسر نو، او نصاراو كي دا كعدد ته چه عمل ورسرشتی خو علم ورسر نشتی. نو دي كي تا تا اشاره دا اي مسلمان چه زان با دا يهودو دا نصاراو دا صفاتو نلر ساتي، علم با كي او پا علم با عمل کے. کم سڑی سرے چی علمی او عمل ورسرنی دکی صفت یہود دے، کم سڑی کی چی عملی او علم ورسرنی نو صفت دے نصارہ. خواہ یو سڑی سرے علم دے عمل نکی دا خو سیدہ واضح دے چی دا کگلار رواند. یو سڑے عمل کی او علم ورسرنیش دکی سی چل لے چل پکی دا دے. کم سڑی سرے چی علم نی او عمل کی نو اکثر عملی غلطی، کم سڑی سڑی چی علم نئی او عمل کئی نو اکثر عملی سی غلطی. علم پرانا کی چی کم عمل اکڑی شی نو آگا دا دین آگا کم تلے چی کم دا دین چی کم تلے دا پا آگا تلے کی آگا عمل پوری او برابری. نو ذکر دا دو قسم خلق ذکر شو دلتا بتا یو فائدہ ذکر کم بلا. پا دی صورت کی دری ڈلی ذکر شوئے کمی کمی ڈلی انعمت علیہم چی اللہ پہ انعام کرے، مغضوب علیہم چی علم ورسرشتی عمل نیشتی، ضالین گمراہان چی عمل ورسرشتی علم نیشتی. سوال یو سلی زلکی دا سوال لائے ولی اللہ دا دری قسم خلق ذکر کرو نو جواب لیتا گوک کی دا بغور سروارو جوابی دا دے طول انسانان پا دی دریو کی دن نرازی دا اللہ سبحانه وتعالی خبری گو ردیر ناشنائی طول انسانان پا دی دریو دلو کی دن نرازی.
یا خو به یو انسان حق پیجنی پا غی با عمل کی علم بور سرائی عمل بکی نو دے پا انعمت علیہم کرا گئے اللہ پی انعام کرے گا علم ور سرم دے عمل ور سرم دے او یا با دے سڑی سر علمی خو عمل بنا کی نو دے پا مغضوب علیہم کرا گئے یا بور سر عملی خو حق بنا پیجنی علم بور سر نہیں نو دے ضالین کرا گئے نو طول انسانم پا ادریو کی دندن اس ماتے یو انسان دیسی ہو گئی ادریو نا بہری سو چکے ایزا یہ دریو نہ بہر سو کی دیش نیش یا خو بے سڑے پوہے و عمل بکی دو چت سڑے یا بے سر علمی عمل بنکی او یا بے سر عملی خو علم با نہیں نزک اللہ دا دری قسم خلق پا دیزی کے خاص ذکر کرو دی صورت پا آخر ہے کہ آمین ویلے کی آمین دی آمین مطلب دا دے چی یا اللہ دا دعا قبول کا یو حدیث کی دیس رازی چی دا آمین دا دعا مہر دے کلی جی تسلی ترولی که پا آخر کول مہر روا چی نو خبر دی سکڑا یقینی دیکڑا دکشن چی کلی تا دا دعا دا اللہ نو وقتا نو مہر دے والا پا آمین سر روا چو نو خبر دی یقینی کڑا چی اللہ زمان دا دعا قبول کا او مستحب طریقہ دا دا سنت طریقہ دا دا کم منزکی چی تو ولاری سری منزی نو سری کی خوبا سور فاتحہ تا پا آرام و پٹا بیوی نو پای کب آمینم پا پٹای او جہری منزنو کی کم کی چی تلاوت امام پا زور رکی نو باغی کی با آمین پا زور روی کم منزنو کی چی امام سور فاتحہ پا پٹوی نو تب هم آمین پا پٹوی او کم کی چی سور فاتحہ پا زور روی و تلاوت پا جہر سر رکی نو تب سکے تب هم پا جہر سر آمین وی دا سی دمر تیز بیوی چی خواوشا کی چی کم نجدی تا تکسان ولر لیو سو دوی ووری دا سنت طریقہ دا او پا دی بانی صحیح حدیثون را گلی منگ پا دی کی تعصوب نکو چیرا زمان ملکی کئی او کنکی زمان مولای کئی او کنکی زمان کار دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقے سر دے او حدیث کی دا رازی واضح حدیث تے امام احمد امام ابو داود امام ترمیدی را وڑے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل آمین ہوئی رفع بیها صوتا رفع بیها واضح الفاظ دی آواز بے اوچت کو پا دے باندے یو حدیث کی در ازی اذا امن الامام پا صحیح بخاری سے مسلم کی دے کلے چی امام آمین ہوئی نو تاسم آمین وائی نو چی امام آمین پا پٹا ہوئی منگ بے وورو منگ بے ناورو گا نو سنگے منگ ہوئی نو دینا ثابت شوا چی پا جہری منزونے کی با امامم آمین پا زور ہوئی او مقتدیان بم آمین پا زور ہوئی دیس رزم دا سورت اختتام تورسی دو دا درسم اختتام تورسی دو او زب یو پیر بیا دا سورت ہوئی ما سرد ترجمی لفظی ترجمی چی کم ملگری یادی چا ہوئی تاسان چی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پنا غوالم پا اللہ سرد شیطان رتلی شوینا بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص پا امداد دنم دا اللہ شروع کوم چی عام مہربان و خاص رحم کون کے دے الحمد للہ رب العالمین طول دے کمال صفتنا خاص اللہ لردی چی پالن کے دے طول عالم دے الرحمن الرحیم عام مہربان و خاص رحم کون کے دے مالک یوم الدین اختیار مند و رزید جزا دے ایاک نعبد خاص تالر بندگی کومن و ایاک نستعین او خاص تالم رست غوارو اہدین الصراط المستقیم او خای من تلارانی غا صراط الذین انعمت علیهم لاردا کسانو چی نعمت کرن تاپا غیبا غیر المغضوب علیہم ناغ کسان چی غزب کڑے شوی دے پا غوی باندی وللدالین او نگم راہان دی کم ملگرے میں وہ رہی خاص شروع کم پنم دا اللہ سرہ
بل شوك تاوري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا غارم ونند الله سراء الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروكم ونند الله سراء عام مهربانة دي أو خاص مهربانة دي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. طول ده كمال صفاته. الحمد لله قول لكمال صفتنا لله خاص الله الذي رب العالمين شبالون كي رطول عالم دي الرحمن الرحيم شعام مهربان دي أو خاص مهربان دي مالك يوم الدين شبالشاة الرزي دجزا دي إياك نعبد وخاص تانا عبادتك وإياك نستعين أو خاص تانا مرستوار إحدنا الصراط المستقيم وخيلار من تنيغ سيلا صراط الذين أولادها كسان أنعمت عليهم كتاب نعمت كريدي غير المغضوب عليهم أو كتاب غضب كريدي أو ناغ كسان كتاب غضب كريدي أو نشو جنة قمراهان دي بارك الله فيكم أو الله سبحانه وتعالى دي من بدي قرآن بندي بوكي الله سبحانه وتعالى دا قرآن دا قیامت پورز زمان دا پار سفارش کون که وگرزی انشاءاللہ پر روان درس که و بیا دا جز عمان شروع کو آخرینی لن سورتون چی کم دی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین